زما نوم محمد خلیل دی د تیمرګرې قاضي آباد اوسېدونکی یم. تاسو ته پته ده چې یاره د دې بجلۍ په باره کې چې کوم دی نو دا لوډ شیډینګ نن سبا ډېر زیات دی. د هغې په وجې نه موږ د Voltric Energy سره موږ رابطه وکړه ده. د هغو دلته راغله ویزټ یې وکړو. دلته دا کوم دغې چې و دا یې وکته دا لوډ چیک اپ یې وکړو چې یاره دلته تاسو ته دونه 8 KV ضرورت دی. نو موږ 8 KV انورټر ولګوو ورسره هم 16 شیشې ولګولې. لکه مطلب چې هغه هم په خپله ولګوو بیا ټول ترې مطمئن دي. نو اوس هغه رشته دار هم و چې یاره موږ دا د دې کمپنۍ سره موږ خپله رابطه وکړو او موږ دا سیستم موږ ته ولګوي. مختلف په ډېرو دغه کې دي کمپنیانې شته دی خو لکه موږ د دې نه الحمدلله لکه مطمئن یو.